یو سړی د ځوانۍ حالت نه اړېدلی دی ډېر عمر یې دی دغه وخت کې مونځ کوي رکوع له لاړو په رکوع کې د سر یو زونډی دی هغه په ځمکه راکاږلی شي خلک تپوس کوي ابو محذورا ستا د سر دا د ویښتو زونډی په ځمکه راکاږلی شي د دې وجه څه ده هغه ورته وایي د دې واقعه دا ده چې زما نوجواني وه زه لا هلکم وایي مونږ ډېر هلکان په لاره باندې را روانو اچانک مونږ په لاره باندې کتل په یو ځای کې محمد رسول الله تشریف فرما دے صحابہ ورسر دی امام الانبیاء یو صحابی توی آزانو کا اگر صحابی وی اللہ اکبر وی منگا پیخی کولی نقلم کولو منگا ویچ اللہ اکبر منگم پیخی کولی وی اگویچ اشہد اللہ الہ الا اللہ منگا پیخی کولی مام ورپسیوی وی اگویچ اشہد ان محمد رسول اللہ وی ما پیخی اکڑی مام ورپسی ہوئے وی چکلا آزان ختم شو دغا صحابی ابو محضور وی زمنگا پلارا مشرکان خاندان مشرکو وی منطول لکان مشرکانو لات تم سجدہ کولا منات تم سجدہ کولا عزات تم سجدہ کولا وی منطول پمنڈا تخدیدو امام الانبیاء صحابو تویچ دا لکان رونی سی وی زی پک راونی ولما زی راوستم پیغمبر سرکین علماء نبوت ما تقتل ما تیوی نم دے صدے ماوی ابو محضور دے ما تیوی چوایا کمی پیخی چی دے کولی اغب یاو کا ماوی چی نشم ویلے آگا وقت پیخیوی اس با حقیقتو گرزی گی و امام الانبیاء رات دا سے ہو قتل و امام دا پیغمبر مختو قتل ما باقی کی یو جبا حسن لیدو رابا کی جمال لیدو ما دا پیغمبر تندی تاو قتل باقی کی میں جمال لیدو ما دا پیغمبر سرگو تاو قتل ما باقی کی یو عجبا جلال لیدو ما دا پیغمبر شندو تاو قتل ما باقی کی مسکاو لیدا و امام دا مین نوی چے اللہ اکبر وی ما تے ویچے آگے پڑھو وی ما ویچے نور نشم ویلے ما تبیا پیغمبرو قتل ما چے دے پیغمبر پا مخباندی نظر پریوتو ما ویچے اشہدو اللہ الہ الا اللہ وی امام الانبیاء راتا ویچے مخ کے وایا ما ویچے مخ کے خو بالکل نوے ما سادہ اللہ وحدانیت بمرازی سار رسالت بمرازی زما بوتان بمانا خفشی مانا بگوان خفشی اگر مالا سزا راکی ویسا پیغمبر دو ویختونا داسی ہونے ولم ما تیویچے ابو محضورا اقرا آگے پڑھتے جاؤ وی ما ویچے اشہدو انہ محمد رسول اللہ وہی الفاظ کا کیا کہنا تھا دل کی راہ ہی تبدیل ہو گئی الفاظ ویل سو دزڑ لاری بدل شوی دماغو زاویہ بدل شوا وہی چکل آزان میں ختم کرو ماتا محمد الرسول اللہ ویچ بچیا کور تزا ماورتوی اللہ کے رسول جو محمد کا بن گیا اس کا گھر اور کون سا ہو سکتا ہے جو تیرا بن گیا تیرا گھر میرا گھر ہے جو تیرا بن گیا تو میرا باپ بن گیا جو تیرا بن گیا میں تیری اولاد بن گیا اے دا اللہ رسولہ اس چی پتا میں ایمان روڑو تو مشرکان وغا کورتا نظمہ خاندان لا نظمہ وہی آغا و رضوہ داو رضوہ ماد محمد الرسول اللہ بمعیت کی زندگی تیرا کڑا ماد پیغمبر مجلس کی زندگی تیرا کڑا وہی دی ویختو لگو تیزکا نورلم چپ دی ویختو باندی زماد محمد گتی لگی دلی دی